بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایڈ کے سارے آپشن ہم نے پڑھے ہیں، سمبل، شیپ، ٹیکسٹ اور امیج۔ سمبل اور اس کے بعد اب ہم سے ایک آپشن رہ گیا تھا جو کہ پیج ہے، تو اس پیج کو کلک کریں۔ آپ کے سامنے یہ مختصر قسم کی گیلری، مختصر قسم کے آپشن یہ کھل جائیں گے۔ پہلے نمبر پہ ہے بی جی کالر۔ اول نمبر دے بی جی کالر۔ بی جی کالر مطلب دا دے بیک گراؤنڈ کلر، بیک گراؤنڈ کالر۔ تو آپ اس کو بیک گراؤنڈ میں استعمال کر سکتے۔ یہ دیکھیں دچدی ہوتا ہوئے رہتا ہوئے دی سره دا ته بیک گراؤنڈ کی استعمالول شي، کوم بیک گراؤنڈ ستا مرضی دی، شین غواړي او نیلا او دی سره سور اوکے لگاؤں او تا سره باغ بیک گراؤنڈ رضی بی جی دلان دی۔ یہاں نیچے دیکھیں تو یہاں ایسے یہ جو اس کا رنگ ہے وہ ڈیم اور تیز ہوں گے، یعنی کم اور زیادہ ہوں گے رنگ۔ ہم یہاں رکھ دیں گے تو یہ ہوا۔ یہ پہلے نمبر بی جی کالر ہے، اور دوسرے نمبر پہ بی جی فوٹو۔ یہاں آپ کو فوٹو مل جائیں گے۔ پہلے نمبر پر جو پکچر ہے وہ سسٹم آئیکن ہے، مثلا وہ اس اپلیکیشن والے یعنی یہاں خود رکھے ہیں دغه د دې امیجیټر خپل پکچرز دي، دا په دې کې استعمالولی شي۔ نو مثلا دغه مونږ کلیک کو، دا ته بیک گراؤنڈ کې استعمالولی شي بی جی کالر۔ دا مختلف قسم بیک گراؤنډونه دا ته استعمالولی شي۔ چې لاندې وګورئ دوه آپشن نور دي، ورته ویلی شي ګیلري، دلته ګیلري نه تصویر وغیره راخیستلی شي، ګیلري نه تصویر شو بل څه شو، مثلا مونږ راخلو آل میډیا باندې کلیک کا، تا سره چې کوم فولډر کې کوم تصویران دي هغه تصویران چې کوم دی هغه ته دلته کې لګولی شي۔ مونږ به راخلو هغه زوړ فریم، دا فریم چې کوم دی دا مونږ دلته استعمالولی شو، دا په دې باندې ته لیکل کولی شي۔ ایډ ته لاړ شئ، ایډ ته ټیکسټ، او ټیکسټ نه بعد چې کوم دی دا ته استعمالولی شي۔ په دې کې پیج ته بیا راشه، دا خو مونږ سره ګیلري وه، او بل دلته کې آنلاین فوټو هم درسره اخیستلی شي۔ تا ډیټا آن وي نو په دلته کې نظر وکړي، مختلف قسم تصویرونه هغه ته راخیستلی شي، بیک گراؤنډ راخیستلی شي۔ بیک گراؤنډ باندې کلیک کا، تا سره دا بیک گراؤنډونه دي، او دا دی او ګریډینټ دی، مختلف قسم دا پیټرن دی، او دی سره سره پیپر دی، دا مختلف قسم بیک گراؤنډونه وغیره ته دلته لګولی شي۔ نو دا زمونږ سره دی، دا دلته اوس دا مونږ سره یو قسم بیک گراؤنډ دی، په دې باندې ته لیکئ کولی شي۔ دا کراپ دی، کراپ دا چې مثلا ته څومره بیک گراؤنډ دی هغه پرېښودل غواړې، نور کټول غواړې، نو دی صرف هغه بیک گراؤنډ پرېږدي چې کوم ستا هغه وي، دلته دا کټنګ پکې کوي، دی به مختلف قسم دا یو حالات سره دی خوا بوځه او بل څه کوم دی دی خوا مونږ بلکې مونږ یې ټول پرېږدو، مونږ پکې کټنګ نه کوو۔